ډېره زیاته مهرباني دورا درانه شاعران ناستی ایغه په مخ چې شعر ویل یا ترنم کول دا یې ما وس خبره نه ده، خو بیا د دو په اجازت سره ملک وقار صاحب ناستا خبرې اترې باغه درته کوي. زه به شعرونه درته ووایي چې په سلای خانتا او د ملا خوري، په سلای خانتا او د ملا خوري، وسایل میں د پنجاب تور بلا خوري. یو د کام ناری کوي بل د اسلام، یو د کام ناری کوي بل د اسلام، یو پدې او بل پدې هنر دنیا خوري. دا د جنگ بلا د خدای په قهر مړسي، دا د جنگ بلا د خدای په قهر مړسي. خایستونه مې د ګل ګل پښتونخوا خوري. چل باندې هم ستړی او په زور را باندې ستړی شو، ټیټ یې ځان ته نه کړم په هر لور را باندې ستړی سو. زه ستا له خوږې مینې وانه وړېدم، پلار را باندې ستړی سه، ورور را باندې ستړی سه. زه ستا له خوږې مینې وانه وړېدم، پلار را باندې ستړی سه، ورور را باندې ستړی سه. زه چې یو قتلېږم چلورګون را بیدارېږمه، مرګ را باندې ستړی سه، ګور را باندې ستړی سه. نه په بمونو نه په توپو صرفه وکړله، هر قسم په ظلم او په زور را باندې ستړی سه. زه له خپل خیاله بدل نه کړمه په یو صورت، زه له خپل خیاله بدل نه کړمه په یو صورت. نور را باندې ستړی سه، نور را باندې ستړی سه. او د جنه کسانو ویډیوګانې ما پسې کولې او بدې ردې ویلې، هغه ته د دا شعر ډالۍ چې سپینه لمن اوس مې هم هغسې تکه سپینه ده، سپینه لمن اوس مې هم هغسې تکه سپینه ده. طنز باندې هم ستړی سه، په تور را باندې ستړی سه. سپینه لمن اوس مې هم هغسې تکه سپینه ده، طنز باندې هم ستړی سه، په تور را باندې ستړی سه. اوس په ټیټو سترګو په خړ مخ درومي روان ده جي، بس لکه چې ویې خطه زور را باندې ستړی سه. ځکه مستانه یمه خو مینه خلیلي لرم، هغه نمرود بچای په اور را باندې ستړی سه.